حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم المولى ونعم النصير ونعم الوكيل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة والسلام على أهلها سيما بقية الله الأعظم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صلاة وسلام. أعزاء المؤمنين الكرام، أنا مسجد دعاء نتيمة وزیم باب الحوائج غزی عباس و نبی بندی ارجام شویو بہترین خطاب دے عباس علم دارتا ملاو شوی دے اندر سر خبلی دعا عباس کا یا کاشف الکر ان وجه الحسین علیہ السلام اکشف قروبنا بحق اخیک الحسین. غزی عباس لکت سنگی تا حسین تکلیفونا وریا کرلا ایدغ جامعہ جملہ حجتونا بروتا غزی عباس لخطیرہ جامعی کی بیماران دیو کورو کی اسپتالو کی دعانی وقتی دی خدای دا صحت جامعی اربان دیو بستا اربادگار نیوی زندگی و تحتا کی کربار باندی خکولی دی غزی عباس لخطیرہ مسفران محفوظ و ستلے کی بیرزگارہ کی امکنو کی اٹرائی پاسپورٹ مشکلاتی کالو کالو انتظار دے خدای غزی عباس لخطیرہ دا مشکلات آسان کی ڈاکو منگلو سے کور دے دارو تنصیب کی لاک ڈاؤن بیمارے ہونا را فدافع اگر زالے کی امارات سعودی عرب جیلو کی پروردگار متعال مٹولو باندے احسان کردے دے وجودی نزنین حضرت محمد مصطفیٰ سرے ایسرا سجاد مولا خبلی دعا کیای الحمدللہ الذی من علینا. خدای تا شکر دے چمو تا مو باندے احسان وکو چلرا مولای ایچی احسان دعا کو چمو استفاد مترا کرلو دون الامم صالفا مخ کی امتونو تا دا نویر کرلو دا احسان تا مو باندے وکو تا سی اکسوی شکر وکو ایچ خاتم و نبیین سید المرسلین رحمت للعالمین و رفعن لکا ذکرہ انکا لعلا خلق عظیم عظیم و اوصاف و ملیک چکشیر لولاک لما خلقت الافلاک مصطفیٰ تمانی دور گرانی تنوی مبکیناتا نو پیدا کرد خودخ بے انبار ببری کی لک معلومات حسیل کو ایچ چورا تکلیف چورا زیتون ایدخ دین اسلام دا پارا برداشت کرد عرب جاہلیاتی کو گزرون اور باندی اکڑلو مجنون و ساہر نے اتووویلا مکی نے اچھدے ہجرات باندی مجبور کڑلو چھ پیغمبر ہم دا الفاظ استعمال کے ما اوزی نبی کا ما اوزی تو یو پیغمبر دور آزار ندر شہل کسور ایزا آزار کڑلو صرف بدلی ازیدون نو ایموزرت ای آزار برسار پی غرون و باندی مختلف و شیو باندی دس واقع پیغمبر باندی رسید چا خبال تر ابو لہاوائی دی خلاف واسی دل چا پروردگار مطال دا ملعون ابو لہاو باری کی آیا نزیل کسا تب بد یدا ابی لہاو مطب چا ابو لہاو لسون دا مادشاہ چا مصطفیٰ دا آزار کرد ایش جو دا مداد سرنکی تنہائی پر خلد دعوت چی لشیر کی غاگ و تاکو چی دنیا خیر مدد تارال آخرات ولا اعلی انسانی تہذیب اعلی اقدار مدد روڑی دی جناور و زندگی نروس ہوئی منگاران و سرا جناور و سرا زندگی کوئی شیر بت پرستے کی مبتلائی و دریسا و پینجش پیتا بتانو تا مسرو نٹیر کری دی ایو خود تاویلی سا نٹیر کری دی ازاد زندگی دی تا ملوشی دوی ملونان و مسخری و سووی لی یہ چکنے بچی کی سمداد و سو کی یو دیالا سویدولا سکالو نو جوان پاسی دو علی یبن عبی طالب و ددکا یا رسول اللہ زد سر مدادا کون دقیلیاری کی سورا تکلیفونی ویسے برداشت کنویلا تانا منتی ویلی بیا علی پاسی دو بیا علی پاسی دو اخیری ویلا اخی و وسیع و وسیری ورور ماده وسیع ماده وزیر ماده
خلق ابو طالب ته پیغورونه وکړه، ابو لهب و ابو سفیان و ابو جهل چې نن ورځې نه بعد خپل زوی پیروي وکړه، د وریاره پیروي وکړه، عمر کې یاد نه کړشلم، نن دا یمو باندې مسلط شوم. هغې ورځې نه بعد د امیر المؤمنین مسلمیت شروع شول، چې کومې ورځې نه یې وعده وکړه چې یا رسول زه تا سره یم. امام موضوع چې در پوسټرو کې شته همراه امام حسین دی، موضوع دی دغه شی باندې مډیر سوچ چې سیوا مقدمه ذکر کوم، ان شاء الله تکلیف زیات نه ډیر کوم. نو مسګر دې مورغلی او دعاوالو لپاره عباس نه برخوا خستلو لپاره سوال دا کوم چې خدایا عباس متوسله کړي چې زه یې نو خواږې الفاظ تاسو ته صحیح طریقې سره در ورسوم، که چیرې هغه لطف کرم وي خپله در هغه موسې چیان شي چې به مغه نرشي خلو. همراه امام حسین، همراه رسول، هیچوک رسول الله سره نه ودرېږي. همدرد یې ډېر وه، سوشنی وه خبر ورته، همدرد یې ډېر وه، زړه یې ورته خوږېدو څه د ویلې رسول الله کې مصور وي. اما همراه یو و علی بن ابی طالب، او بیا دغه علی بن ابی طالب نه هغه سختې ورځې راغې څه پیغمبر وویله چې یو پیغمبر دوره ازار نه لکه سوره علیا وویله څه پنځو شپاله ما نه یاده څه تېر شو څه لکه سترګو کې ریګ وي غاړې کې هډوکې خبرې سترګو کې ریګ ونه ویده وویله څکه سترګو کې شو سری وی نه رمنډاوای شي نه پټاوای شي. رمنډاویا تکلیف رسای پټاویا تکلیف علی سی ای کڅ مو ویلیا سره ولوم کڅ مو نه ویلیا سره کوم ویل سه خلافات مو حق دے نغال به وکو سالی حریش شوه دے دنیا ور باندې سره ورشي دے کا خاموشی می اختیار کې بیا بیا به غورو نه کوله څه خیبر دروازې لوډاوای شي خپل حق نشي وخته ډیر سخت تکلیفونه تیر شوی دی. علامه امینی په سرګور یی صاحب الغدیر دی که خدای خو ماته ټول عمر روکي صرف یو شي کې تېروم څه ټوله ورځ ټوله شپه به علي ته شمرم. ډېر مسلوم امینی په سرګور یی علي ډېر مسلوم دی، مسلوبي تاریخ دی ځکه علی یی څه ورځې قیامت اول مسلوم څه خدای در پسېږي څه ما سې ډېر زیات آیا وکړه هغه به زه علی بن ابی طالب وم. امینی دغه مینې د علي واجې نه علي ځان ته راوغوښتو او سوارانو څه کله نجف ته څوی قبلې طرف نه کومه دروازه دی، یو دای طرف نه یو بای طرف نه مو پویر کړی دی، مالته د امینی په زرګور کا به راتی ځان سې راوغوښتو و ایران والا علي ځان سې راوغوښتلو علي نه مو چې دا ما به پرسونه کې دغه لیارې کې تکلیفونه تېر کړه. همدرد رسول الله ډېر و خو همراه یو و چې علي بن ابي طالب وتی کوم پیغورونه رسول الله نه راغو مغه علی نه راغو، کوم گذرونه رسول الله نه و مغه رسول علی باندې و. لکه څنګه سوشکاوی جمله ده، لکه څنګه رسول الله اسلام د پاره هجرات دی مجبور شو، علی یا صد مدینه نه کوفی هجرات باندې مجبور شو. او شیر عبدایا نه علی دوره مظلوم تاریخ دی چې دوستان و خپل څوره واس رسیدو خپل خیانات یې وکړو. علی په زړه باندې ډېر اثار وسیاد چه علی اخیری مجبور شو خدای دا و خال کنه مباخ نی دا همدر دی همراه ندی. لذا در رسول الله آغا عظیم زندگی دی آغا همراه امیر المومنین علی بن ابی طالب ذات بو سرمشه دا برا سر همراه بو کم غشه سو شو جو لیتا کم غشه سد پیغورت لو رسول سیره نمخ که علی سیره بانده لگی در لو آشک رسول اللہ ویلا صدای ما وسی ایما ورور ایما وزیر دے وزیر وزر نوطل دے ایما بوچ کا وجود ای آغا علی بن ابی طالب دے. بیا وقت امیر المومنین روغ للو دیر والی پریخ للو تنہا اک للو بیا مالک اشتر و چکم غش دا پیغور علی سینی دردلو آغا با مالک اشتر خستلو آجک امیر المومنین ویلا چکم مقام خدای ما تا رسول الله سر را کرده ما غا مقام مالک اشتر تا ای ما پا نگدی ده لکه سنگ زده مصطفی وزیر و ای ما وزیر مالک اشتر ده ویلی دا همدر نه دا ای ما همراه ده دا غش رسی اولی جان بانده خلی دا شرف د امام چې کولی پورې محدود نه دی امام مقصد و امام هدف مخ کې بیایی دا غیلیانی که هر تکلیف جان بانده خلی جکم مالک اشتر پا بری که امیر المومنین یای سم ماغا مقام ما سر رلی لککم مقام ما امیر المومنین سر رلو دا دا وزیر شوری دا همراه ولا دا لیارا پاتی نده مخ کی ما سی روا نده
د مولا حسین وخت راغللو بیا د اسلام خبره راغله بیا د دین خبره راغله د المنځه خبره راغله د شریعت خبره راغله بیا یا ډیر کسان مدینی کې مکی کې همدرد حسین وو خو همراه ډیر کام وو زیو ساده الفاظو کې د ذکر کوم یو همراه وی چې حسین سره روان شي یو همدرد وی چې سنه خان دی خو سچی نه خبر تاسو سوچته کې مو همدرد یو خیل دی همراه بل خیل دی همراه جان باندې هر تکلیف خالی همدرد یی چې تویر شه سن سره ګر یم ز سترګې غړوم مثال قرآن کشتا اے موسیٰ اے حرون توسی فرعون سے روا جنگی گوی اینا ہا ہونا قائدون ملادات تناستیو رہبار بے مخ کی بدلالو دے بہت تماشا کہو اللہ دے ہمدرد وہ ہمراہ نو دے تاریخ ہمدرد آشتا چو مثلونے دیر کام خوڑیر وزنی مثلونے دی چاگا موت اخ پل جان بنے لکفیٹ کو سمجھو سے روی لوڑیو مو ہمراہیو کا ہمدردیو خبر تم سوچ بھی مو دا حسین ہمراہیو یا دا حسین ہمدردیو تاریخ کی یو مثال دا عبید اللہ ابن جہش دے دی امی حبیب آسرا دا ابو سفیان لور بغسے ودو شوالو مکی کی دیو دا سیاد ملاو شوالو پیغمبرو دوی لیتا حبشی طرف تا ہجرات وکوئی خبر تم سوچ بھی لوشه حبشی طرف تا آتا یو نرم دل بادشاہ دے اما دا سنی پام وکی چکل حبشی طرف تا لوڑلو داغا او عبید اللہ ای دنیا خواندی ولی دلو پا شراب ای پیکر شو پا گناہان ای پیکر شوالو وقت تیری دلو اسلام ای پریخو ایسایی شوالو ایسایی دین اختیار کو صلاح دا سی محمد آل محمد آل اومی حبیبہ دا وردکا عبید اللہ مو مکین اندی وچی نرواتلو مو شرک وطا نرواتلو تو دانتا اسلام پری خواهی سیش ولی خبری دے غیق ناش والو مرتد شو اومی حبیبہ واپاسو نراغ للا چونکہ چکل اگر فید شی نکاح خود با خود ختم دے داد تاریخ یومی سال حسان بن ثابت غدیر کے دالی ولایات دا پارائی ناشم چوڑ کرلو علی ولایات دیو کے ثابت کو خوش کلا ای دنیا خواندی ولی دلو غدیر پریخ للو بل جای دلو رلو سوش بده خبر ہوتا امیر المومنین پریخ للو داشت دیر مهم ده ثبات قدم ثابت قدم شوانا اندیشان سرا ای حسین زمانی که یو کس ده عبید اللہ حور جوفی نمیگی اگر نمخی با یو بل عبید اللہ سکرا دتا کام عبید اللہ ابن عباس تو حسین ترسوائی دا مولا حسن پلار ترسوائی دا حسین پلار ترسوائی دے مولا حسن مصطفی کلا مویا سرا برسر پیکار شوالو عبید اللہ دے ویلا چا آٹھ ہزار ایوہ خبر آسائے لکوئی آٹھ ہزار فوج کمان بتا دا دیکھ للو دیتے ویلی ویرکو دی واسی نے ویرکو چا مویا گورنر بسر بن ارداد دوا وڑ بشی ہوتا وڑکولی کی قاتل کرن او مور پا مخ کے خورو کے ہوتا دفان کرلو ای مور ذہن کار پریخ للو جنون درام دلو ڈالا دورا ساق ظلم او ساکو چا عبید اللہ کم مانا کم سے کم دفاع نشکوائی ای زمانو بدلا خو بواخ لی آٹھ ہزار فوج دنیا خواد دستر کی غلوا مویا کسان اور وصال عبید اللہ ابن عباس تا چا مویا در اپنا دس لاکھ درہم و پشکش دستا شوئے دے پانچ لاکھ با ناغ دی دیتا ملاوشی پانچ لاکھ با کستونو کی دیتا ملاوشی عبید اللہ سے وکڑل ابن عباس دالی ترسوائی مویا دوا کسان بچی ہوتا قاتل کڑی پیشو خوان کے راغ للو پینزلہ کے ناغ دی قبول اکڑلی پینزلہ کا کشت باندی آٹھ ہزار فوجی مویا نے خاص کو لڑو حسن جانے بے لبریخ تا چون بودی بو فیٹ کهو چسا خوخ پلی زمانی مولا موبیل نوی پریخاله ولایات خو موبیل نوی پریخاله همدر شوانه نا همراه شوانه ضروری ده دیادا کار وکنلو عبید اللہ حور جوفی یو جای باندی رسی خیمه لگی دلی دی عبید اللہ حور جوفی دی آئی سده شا خیمی دی ولی دا حسین خیمی دی دا وقتی یو کس را بو ولی مولا حسین دا غور دی ویلا سو موسی سے کور دے
عبید اللہ خوری جوفی ہے سوچ کوئی دیری وزنی جملی دی دا تاریخ آگا نازو پوائنٹ ہے دوست ہے اتوس خدمات کیا سکاؤں موشی سے کور دے اسے دقوا کی مو حسین ولی دوسی مو خیمی تا و تری تا خوی زا آگا وقت مو اس کلا نبریدی سو وڑو وڑو بچی نا چور چندید سماتا دکا عبید اللہ خوری جوفی سہرا اس میں حسین لگا لیا تو اسا دکا دیرم بعد تیر شیئے دیر وٹی وٹی گناہانی تکیلی کڑی دی راشے مولا منوانی سا گناہانی بتا موف شی مو سر یری وکی مو ہم راشا ہم دار کو ہم را در ٹکی زین کوئی دو دس و تکار مولا حسین زن نگوڑم چا گمنا مر شا دکا سدا جنیت مولا حسین چا چا کفیل یاری رات دنیا و مخلوقی تا خلا پر وطلی دی دیر زر مخلوق دی چو سا توری لاسو کی دی چو سا نیزی دی چو سا تیگی دی کنزد سا وان کنا انتوانا پرکی دی شیده بید اگر نمان ما سا چکای یو واسی رو بسلو چاک کچا بند بو ورد دی کان اقا حسین ایما واسی تو بی دا واس نبتا تا دیر فیده ملوشی حسین دو دکا ماتی وسان و ضرورت نشتا ماتی کسان و ضرورت دی دا تاریخ دی دا عبرت دی چه سکون چه اکی بلاریا ما تی واس شروع رد نیستا تا اکیبات ما بلخیر کولو سبیکا ده خراب آوا ودرش ولو حسین تنها پریخ للو او رسته یو زلیل مارک عبدالله هوری جوفی ده ملاش ولو ده بل مثال ما دیر کو دو مثال نو را دیر کام رسان خبالو ما کسی ده طرف ده خواهد زیاد نخلا انشاءالله چونکه ده جرار دیم ده انم مستکار بلکاش عبداللہ ابن عمر دا ویم خلیفہ عمر ابن خطاب سوائے دے مکی کے ظاہران اسے رو بروش والو دا میں سال دا زدیر ہو جائے کی برکاو ما یو دعائی ذہن کے وشا ہوئے یو مسلم بن عقیل ذہن کے وشا ہوئے مسلم بن عقیل یہ طرح سوائے دے عبداللہ ابن عمر دے ہوتا کہا سی یزید سے ٹکارا ما ہوئے ویلی ایتا شہدادا دے ہو کی تو بشیہ دی وہی تو آجی نبو نورو بھی نتالش موکی دیوا خبر اڑی رکھی گی دا خبر اما کو لنجا بونے چوش مڑ بشی قاتل بشی خل خونا بتا سن بشی دا سی من دا جملی حسین دستے ہون کی مولا حسین مدی لسی تاو نسی اخبال زکی مخبال فی سرا کری دے چوکا موسا سی دا غیلیار کی بینی تلوال دی دین دا پارا مو فی سرا کری دے سوشتو چولی تا زیا نکوی عبداللہ ابن عمر دو تکون خو مولا حسین تاو سیرا دا کری دے یو کار وکا دا خط لکاستا دا سینی بوندی لگی شنڈ کی کتا ملوی دی ویلمو برسول اللہ دی وڑکوالی کی بیتی داتا دیر سپا مانی ما غزوی زن لگ ما چیکا مولا حسین دادا کرسا کپو ما چیکا ولی وہ ہما چیکا خاتی اتا اس کو چاہمی کو حسین سا نلو رالو جملی تا زینہ کوئی مسلم بیلی آتی اتا دا کاؤ مسلم تا زی کفی تستا سخت مراحل اتا ننی موتا رب نلوڑ شا جہاد دے شہدات دے دخل آرکی خبالو منزو که غرغردی شوالو دیگر بود شوالی در مسلم وستاد ما تاریخ که ندیری دیدی چه مسلم چی تا حسین تا دیدی چه خط آس که زده مرچی کن جمله زیر کوئی ما مسلم ندیدی دلی مسلم عبدالله ابن عمر کی فرق داده چه عبدالله ابن عمر همدرد حسین ده همراه حسین نده مسلم همدرده کی نده آغا همراه ده حسین اول غشه با مالکی گی تو تا بنرسی کی حسین اول بی ما ملغل را دار و لیماری نسمتی تر کسی که اول شهید بسوا سوچ کوئی جملی تا کسا خوش و شروعان دیو کوئی همراه حسین همدرد حسین زبا جان دا آیم سسا همراه دا حسینیم که همدرد حسینیم چوره حسین میشن که زا حسین سر همراهیم مو اکثر خپانش شوی دیر امتم خانو والا دغ باندی فخر کئی چه ایمو امام برگاه که دولونا زیاد شڑا ده که دایشی دا شڑا ده هم در ده ولوی حسین شڑا نمخ که همراهی گفتی ده چنگونی خاموش بود حسین ویری دی هم در دی و رشت ده همراهی مخ که ده خپا نشوی مدوره حسین عشقانه ایلو که سوره عاشور خنک عشقانیو مدوره حسین حسینیات وانا خستلو لکه سوره مالگی مرا ٹولی کرالی مدوره حسین و خستلو لکه سوره مدم خانوم شکال مو خستلو
خبری نیب که ایسی دنی درندی روشی خواسیح و الفاظو که دیده هم همراه حسین شونا ضروری ده نن حسین جڑوت ویم نمبر کی ده اول نمبر کی حسین سر همراه شا ای حسین مقصد کی حسین سر ودری گا دو وقت یزید خلاف پل آواز و چاد گا یزید شرا حسین ویلی ڈکڑ ویلا ولی دربار کے ایوان جملہ دا استعمال کا چونکہ یزید شارب الخمر دے دو شربی دے شربی سا بزر ٹکارا ویام ویلے دو دا منشیات پر شنوی نان جڑون مخ کے آوال حسین سا ہمراہ سوئے دا سورہ بعد خبر دے اے محمد امخانے کے ملنگان ستا جڑون ستا خم منشیات فاروش خلاف دا جڑی دون کی نپسی گی اگا خلاف کے میڈے نجڑوی چفیدہ کئی چخپلی مدوں خانی پو بری کی دا خبرہ کئی ای مو جڑو نورو نسیادہ دے ام مغکلی والا ایک نمبر منشیات فروش دی جڑا اونا ڈری گی مشرا اونا ڈری گی ویرون کیا اونا ڈری گی خوری خود نا ہمراہ حسین مداری گوال جڑو دویم نمبر کی دے کہ چیرے دسے جڑو وے بیابو ورمن زینب کو فی والا نا جڑو کبول کری با فلا رکا آتی دا ما جڑو مکرارا ما شد چکا ہوئی دی جڑو بندی چا حسین مو بینا پر اخلال ہی دی جڑو فیرد چا خیمی واس فی دینا واس شو آب واس مو بینا واس شو چکا ہوئی شو دا جڑو زنگ بلا کیا ما تا پوری دا جڑو دا نصیب شا ودر گو حسین چا نن ہمراہ حسین سے خلدہ دے دو زمانی مولا مسئلہ لے کہنا دے سندہ چونکہ دیتا مکارات چڑی تھی چو خوبی اندہ سے غینی پریخ لیتا پیغمبر اندہ سے پریخ للو آلی نے اس پر لیتا تو اللہ سمی مومن اندہ سے پریخ للو چولی اس پر لیتا دخبل زمانی اگر ٹاپ مجتہدین مرجعیات اجتہاد رکھتا ہے کہ سوی لوگی ہوئی نہیں ہو سوی لوگ سنگی فیس بک کی مجتہدان و خلاب خبری کی گی وہ سب پوری چوتی فانا تب آلا و داری گی چا غشی آوال تانی و داری گی ولگی گی علی خامنائی نمخ کی بکار دیر غشی پتا ولگی گی علی سستاری نمخ کی تا باندی و داری گی نن سو یواری بیادت ہے انزواران تا نجذبات تو کم تو اولا خصوش بر باندی کرده دی و اما الحوادث الواقع فلجو فیه الى روات احادیثنا فا انہم حجتی علیکو و انا حجت اللہ علیہم دو ما تو سینے حجتون و گرساور زدوی باندی حجتی تو سی وقت سوئی تو سی سستنی وزلوالو کا نئی وزلوالو واٹی کا نراغ للو پاپ دے نن آباس پا زیل دی آباس پا ندغ رزی کی گی سی وقت آباس سر آبا داری گا تا جوان آباس جوڑ کا ای وقت حسین تر آبا داری گا چا حسین نمخی تول سون پریشی آباس خانہ دا گوڑی کہ صرف پا زیلو بھی روش ازد دا خیام چا آگا کی دبونا چا تو سی پا خوب ندلی دی انگریزان و حسین و آباس نیلی کری دی صرف پا فزیلو خوب ندی ودری دل دی دا گلی آرکی جان بودی خشی خسل دی جان باندی مختلف ہو بے غرون خسل دی صرف خونو کے بلل ندی مرد میدان میدان کے ودر کا دفاع ہو نوکا دا مہم دے سوچ وکوئی واٹی کا نراغ للو پاپ دے تول ایسیون نصیر دے سے شیعو رہبار سے ملاقات کئی ملاقات نہ بات سے لوگا تلو خبرنگار و پختانو نو کا چالی سیستانی دے چنگی محسوس کو ویلا دا بشار آکلو نا کسیر دے پیشنگو لے وقت سادہ فخر دے گا نہ دے دو شیعو باندے پا گردے مہتا سے فوکس ہو متمرکز ہو سے شیعو یونٹی اتحاد مرکز وحدت نظام ادوی لاشکے دے نن دوی موسیل والو نن کا حزب اللہ سے رو رہ دے مجتہدین و باچے نہ دے نن کا قاسم سلیمانی دنیا شروع باندے حکومت کئی دائی مجتہدان و لمنے کی تربیات شوئے دے حسن نصر اللہ مجتہدین و لمنے کی تربیات شوئے دے نن کا اے دنیا
جبار یسی سرگو کے سرگی جوائشی اگا علی خمنائی علی سستانی جوائشی نن کئی داعش ملیا عراق کے موتا کا شام کے موتا کا اگا دو عشیم و کسان و موتا کا چدے وقت عباسی حسین نے دفاع وکڑلا دسترخوان سے ہما جڑی کوئی ہمراہ حسین مدری کوئی اہو نیو ہمراہ دا حسین چا علمدار وفاد حاسی عباس نمستگار دے نمدار چیز آیا نکوئی خلیل اصلاح نشوئی عقیل موتا مڈنی خاندان کی ودوا کا مو شجاع سمنو سرمینت فاطمہ روخ للا چلور سمنی دنیا تو سی دائیوہ خبر امونا ڈیرز ورونا کہ ایچے ورمان سے نا پینجو اڑنو نہیں کر بلو کی وریا رشدہ پینجو کم عباس دری نور اڑنا ہو یو ایمو شو کالو ہو یو ایشالو کالو یو اینو نسو کالو عباس اول مہا واسطہ والا ویلی واسطہ والا چکم زر شہید چون کی دیشی حسین پری ندر دسی وفا دی عباس تو سی مخی لوٹ شو چسی تو سی جان بکسا از اکر چو تا ام البنین ہو گیلا ام البنین زمان مور تی سمو تا زمان مور نمائی مو تا چلور شیرانی تی چلور شیران یو موشو کالو ای کاش مورخ مو تا دیاوی دیوی چو دوی چنگی چنگی تلی دی لکی دوی تاریخ یا بیان کرده بیا چلور نتا یو حسین پینجو روی بیق وقت ورمان سیرا بریارش ورياش علم دار وفاد زنام شگا مولودی اشهد لك بالتسليم والتصديق والوفا زش بگام امام گواہی کام چکا سرینڈر دے کا تسلیم دے کا ہمراہ حسین دے آغا عباس علم دار دے کا وفای وکر لہا عباس دے زبی وہ شعر توایا مولی دا شعر دیر گران دے سوابی حدیہ بخشیش دی زیشان ہے در جوا دیتا دیر کا سوچ دیر عظیم عالم دیر شعر دے اگر سے جب کبھی زبان پہ آ جاتا ہے نام عباس خدا را نمائد دے جب کبھی زبان پہ آ جاتا ہے نام عباس دیر تک ہنٹوں سے خوشبوئی وفا آتی ہے عباس وفا کر اور دوستانو کربلو کی نورا ڈر وفا دور دی خود وفا آخری میاشت عباس دے تو اسے اکسی مسلم بھی نہیں ہو سجا اکسی سنگی وفا دور دے بدا نی ٹکڑی ٹکڑی شن دے یوی وفا دور سکر تکاوم بیا رسو میں عباس دا سوال دے تکاوم انا مزدگار دے خلیل اصلاح نشو دا لام دوستر کو کیلی رسار دے مسلم بھی نہیں ہو سجا سوینگی رہے ہو دو حسین سر ملو شو چکل شہید شوالو خبر ہے بدا نی ٹکڑی ٹکڑی شن دے حبیب زرگاور حسین سر ایو زوی جنازی تا چکل اوی رکھ لگو ندر وقت کی حبیب دو تکا مسلم جان رو را کہ موت یقین نوی چا تو سی ورس از شہیدی گا خو ما بتو تو ویلیس موت مسیتون نکی سی تو چی مسیتون ندی خلخالی پا باری کی مسلم دسو تی آئی حبیب رو را ایموی خلخالی و سیتون نشتا حسین بیل پریگا دا بے دیر کام دی تھی ذکر کی گی خونن اس خود کا انسا نمس دگار دے عباس حسین دا وسیلہ کہو مو دیر کم زوری ہو عباس تو تا دا سوال شکر تو تا اغولو کے وریار وسیلہ کہو چنہ بھی گی دا دلالو کسیم کا شروع دے آلو لاسو کولو دے واللہ خدای ساتھ نمکہ سام دے چزکل اندس اسی اما عبداللہ امو بختو در روی لالو کسیم نا کشر دے لالو کسیم سورا وڑو کے دے شہید مرتضی متحریی کا انتا جوڑی سر بندری خبری تیویلی نجوڑی واسلی خبال نشو کی نستای حسین قد کی واقس خواسن لالو کسیم دورا وڑو کے دے عبداللہ بسورا وڑو کے دے
اذا كان ابو حسين خيمو انا ما طلع لي يوم فدار وسكر تاكا ابو فدار ها دستوري دو وفادي مياش يا باس خوري زدنا لورا وش هذا لوكا سينج نزامو بردوش كان دو باس عبد الله ني ريق با موكا كي امات رغله وي خدا منظر حسين ما ملي تا چي والي تا خيمي پاٹ آشولو ور عبد الله ترور نا لوس لوس کرے دے حسين تر عبد دمن دي کي حسین در عبدالله منڈی کہی حسین غاگو کو خوری عبدالله ونیسا عبدالله ونیسا عبدالله چی دست دی گی دورا تیز رو گو چا حسین در کو ترا و پاس منکی بیل بوتی شد ترا و پاس منکی بیل بوتی شد یہ چا حسین ہوئی گی سیوانی بلنو وشی جاڑو مزدی گار دے نن بی خیل خلیل و سلوڑ نشور ستر کی سسول لمدی مغورو کی اثار دے وادو سالو ویسے در وقت کی ملبول نوز کی خانجان اور بخوص و حسین طرف دراؤ ہوں دے تو اسے بلنیٹ کی خبری جنازی نہیں دیوی لسونے آپ رہے خبی آپ رہے شہدہ ہوں جنازی مولی تنی کرو خود تو اسے خدا منظر نہ دے لے سر تو نے سنگی پاس کھاولا چکوانو سے سنگی لسونے پر کھاولا ورمانی زینب دا سلام نکو ستا لی زینب یعنی بے لوڑا خانجان دے شبر سر ایسا خانجر سر وراؤن دے وڑا عبداللہ سر کی اوڑا ولی نو سر کنگال شو رو سر دور شو آو غاگی وکو ترا ڈاری گا ماز نا ڈاری گا ٹھیک دے کمو سا خنجار نیشتے کا کوا بوس وری ارخوی وان وڑا لسونا مشنا دی وڑا لسونا مشنا دی آد سالو بیدبی معافی خنجار الوار شو آتا ورمنا زینبی آد کوئی خنجار ارکیت شوالو خنجار در تیریگی وڑا عبداللہ سے وکا وڑو کے لوسی وطوانے ولالو وڑو کے لوسی سے کلا بدانا بیل شو غاگی وکو مورے دما وڑو کے لوس یو غاگ بیا بوس لکڑے وی کاکا بوس لکستر کے خور روا میڑنا یوم کے نیوم وشا اوز عباس ذہن تر آگ للو سا دادو را وفادار دی عباس بسو را وفادار وی دادی وفا سوری دی عباس دا وفا میاشتا دی و دستانو نن انم ریسته کنا انم استگار دی لسم نی کام و نگردوی ننی خشی لیندو کی کیخ للو سا حسین سا جنگ دی حسین غاق بکر للو عباس او رو را عباس او رو را سا حسین دانی قربان شام دا جملہ زیادہ نہ کوئی اٹول دنیا دی آئی اٹول شیا دی آئی بے اپی انچا و اومی حسین مور و پلال مدن قربان بھی او دنیا خال کو توسی مونی میان زا عباس نے میان توسی مونی جان قربان کا ہوئی زا عباس نے قربان عباس اورو را تو تا دھیرہ ساخت دے ویلی تو ست دورا خوان کو تو ست نیزا خوان کو خو عباس اورو را تو نمش جات خست دے لوڑ سے ہوتا اس موتا محلات روکی وشا دا جملہ جڑو والا جملہ دے ویلی تو سے لکسو شو کوئی کہ مینا زلیل دشمن تک عباس ودرے گی سنسا دا محلا گوڑا ہو کہ جو پی غورو تو کی عباس جانگ نہ وڈا شوی سوا کی عباس تسلیم دے ای مولا آری خبری دے غین دے آجا کہ عباسی ما جملہ دے کہ مولا ای مولا سن سابر سر تڑلی نوے و قاب و شہید گندہ بموتو سنی غٹا گوالا او دستانو باست دستانو نمستگار دے یو عیسی علیم دے یو عیسی علیم دے آغا روغ للو یو شیع علیم دے دکان سدارہ توایا تو سی انم ریزا منو کوئی عباس بنامی لسم ریزا منو کوئی ایران کی سبیل مخوم پوری انم ریز منو کوئی خدا دا کیامات جملہ دے سدارہ علیم دا نیم خبر الہام شوے دے سدارہ کلی جملہ دا ویلا تو سی انم ریزا منو کوئی لسم ریزا حالون کی عباس خو لسم ریزی شہید شوے دے دا انم ریز بیلی من نو کوئی دا علیم دو شیعو دا کو چا آنم ریزی آب آسے لسم ریزی آب آسے ویلے لگ مو بوئی کا ویلے لسم ریزی آب آس شہید شوالو ویلے دا آنم ریزی ویلے آنم ریزی آب آس مرد شو مرد ویلے دو سونو ویلے مرد شو ایچے کلا شمر امان نمار اوڑلا آب آس مرد شو آب آس مرد شو چا خدایا ای زہروش بھی حسین دا آمن نشتا دے عباس دا آمن دے
اپوسه کمرشوالو پونه شالشوالو حسین دسه ہوتا کو اپوسه ورورا خیر ده خوشکی کما که شمر ویا خو خیمو در غلی ده جواب ویر کا جواب ویر کا پیغام ایوا جمله پڑوالا پروردگار نکا شام ده ایما بدانی ود کولو ایچ ورمن شایناب زلی لشون کیخ للا چه خدایا دسه خو نوی چه اپوسه مو حسین پریک نوی اندا شوالے کے والو اندا فریاد کے ایمان حسین چوک نشتا دی خدا پروسنا بریا باکی وشا باش انم مستگار میں مرش والو باش دے دوستانو ایم اپنا جملات دا میرا شڑا موشا دا شوالا لم دوستر کو شڑا دا ہو ضرور کوئی آواز باپ الہوائش دے یوکا سے بچائی مارک حالات کی دے مور رو للا یا بوش جنگلائی ولی ولی سنہی کی رسوائی نو دے خوشی آخری اپوس
писальники, апостоли сиро, машки сиради до сторону. Раше ратно, ратно, машки цапляру. Ваше машки цикала, обора вонишви, машна обона, а ваше сиди муатела. Це хулая, химота мумава на сави. Thank you.